قرآن ویدون کو بیا هم ستړي مشه خوښ صاحب دی ابي برور پر څرګندونه به تاسو هم خپل تبصره ولرې زه پوښتنه مطرح کوم چې تاسو مخکې ورته اشاره وکړه چې د والي له مشورې پرته ځینو کسانو دغه ډول اقدام وکړ په شاته کې وکړ اوس څه طریقې کېدای شي بېغوري معامله د نفوسي کسانو شتون او که فساد ځکه فساد په وروستي حالت کې چې کمرمی خرڅېدی شي نو د دې امکان هم شته چې دغه بدبخته بیا پوسته هم خرڅه کړي اساسي ستونزه دا ده جبران صاحب چې فساد دلته موجود دی هلته به په دومره لوړه کچه باندې معاملې نه وي موجودې چې مرکز وغواړي چې ولایت خرڅ کړي یا د ولایت یوه برخه ځکه یو خو کله کله داسې احساسېږي چې د مرکز له وسه ووځي په یو دېرش ولایتونو کې جګړه شروع ده او د یو دېرش ولایتونو څخه په هلمند و په اروزګان و په فراه و په بغلان و او کندوز کې سخته جګړه شروع ده چاته مرکزونه یې له سقوط سره مخ شوي دي خو دا ټول دلیل دا دی چې فساد موجود دی په نظامي ځواکونو کې که چیرته په نظامي ځواکونو کې فساد موجود نه وي نو بیا هېڅکله داسې ممکنه نه ده چې چیرته به پوسته سقوطېږي او چیرته به مشکل ایجاد شي موږ تاسو ته تیر وختونو کې هم داسې حالات تیر کړي دي تاسو د قهرمان خبرې واورېدلې د ډاکټر نجیب په وخت کې چې دوی کوم مقاومت کړی و کوم کارونه یې کړي هغه ټول تاسو ته په دې ټلویزیون کې وویل نو له هغه څه داسې څرګندېدله چې په وار وار دې سړي ته وړاندیز سوی چې پیسې ورته ورکولې بل شی ورته ورکوي خو دې پیسو ته نه و تیر سوی یا خپله په مېړانه یې خپله وظیفه اجرا کړل همدې ته ورته نور جنرالان اوس هم داسې جنرالان شته چې د پیسو په مقابل کې خپل وجدان خپله وظیفه خپل دنده نه خرڅوي خو په ټوله کې په نظامي ځواکونو کې مشران همدا کار کوي هم دا ستونزه لري که چېرته دا ستونزه موجوده نه وي هېڅکله ممکنه نه ده چې چېرته به پوسته سقوطېږي بله د حساب ورکونې موضوع ده چېرته چې فساد موجود وي که چېرته د حساب ورکونې یو اساسي سیستم موجود وي نو بیا هېڅکله ممکنه نه ده چې پوسته به سقوطېږي یا به حوزه سقوطېږي یا به ولسوالۍ سقوطېږي تاسو ولیدله ولسمشر به څه کوي ولسمشر به پوسته اصلاح کوي ولسمشر به حوزه اصلاح کوي شفخانه به اصلاح کوي څه شی به اصلاح کوي ای ولسمشر چې چیرته یو روختون ته ورځي په هغه روختون کې د اصلاحات لپاره کار کوي په هلمند کې به د روختون حالت څوک ګوري خو باید ولسمشر داسې نماینده ولري چې په هلمند کې د روختون آیا فکر کوئ چې د قلو اردو قمندان د دې ولسمشر له مشورې پرته په هلمند کې ګویا مقرر شي په دندې وګمارل شي او یا هم راټیټ کسان دا سمه ده چې د ولسمشر په مشوره مقرریږي د ولسمشر په امضا باندې مقرریږي خو خبره دلته دا ده چې د دغه د قلي اردو له قومندان څخه هیڅ یو پلاوی دا پوښتنه ونه کړه چې ولې فساد وکړي فساد کوي تاسو مخکې هم یو مسلې ته اشاره وکړه چې قومندان ګوښه شو له دندې څخه ولې چا تر اوسه پوښتنه ونه کړه چې ته ملامت وي که سلامت نه له دې قومندان څخه د امنیه قومندان څخه د امنیه قومندان څخه مخکې دا بل امنیه قومندان څخه د بل امنیه قومندان څخه د هیڅ یو څخه پوښتنه نه ده شوې یعنی په هلمند کې چې هر څومره امنیه قومندانان اولیان تیر شوي دي له یو څخه هم پوښتنه نه ده شوې او ښایي داسې هم شوي اوس یو شاهدان د دې مسلې افغانان دي چې له دغه ولایت څخه د فساد په تور لري شوي په بل ولایت کې بیا په لغنه لوړې دندې باندې په شه ولایت هم دا نو بیا شکونه را پیدا کوي چې ګویا خدای نه خواسته دی حبیب ورور خبره چې زموږ حکومت دغه څه غواړي د نورو هیوادونو د فشارونو له امله خبره داسې ده چې زموږ حکومت نه غواړي ځکه که زموږ حکومت غوښتلی هلمند به سقوطېدلی نیم افغانستان به سقوط وایي زموږ حکومت نه غواړي زموږ حکومت دوه سوه اساسي ستونزې مسله وویلي چې اکثره ولسوالۍ سقوط دي نو په هلمند کې څه پاتې چې ګویا موږ دې ووایو چې سقوط یعنی هدف دا دی چې په دولت کې دوې اساسي نیمګړتیاوې موجودې دي پر دې موږ هم اعتراف کوو حکومت هم اعتراف کوي نړیوال ټولنې ته د برکسل کانفرنس چې ولسمشر او افغان حکومت لري هلته هم دا خبره یاده شوې ده چې دوی د فساد پر وړاندې باندې چې کومه مبارزه کړې ده صحیح پروپوزل نه دی ورته ورکړی صحیح حساب نه دی ورکړی کې صحیح حساب ورکړی وایي 15.3 بلیون ډالر د افغانستان د راتلونکو 50 کلونو لپاره ډیر لږ پیسې دي که چېرته صحیح حساب ورکول سوې ډیر پرمختګونه راغلي وای کېدای شي دا مقدار دوه چند درې چند وای بل اساسي خبره دلته دا ده چې په دولت کې هغه دوی اساسي نیمګړتیاوي چې خصوصا په نظامي ځواکونو کې موجود دي او موږ د هلمند د ځوانانو په توګه له ولسمشر او د افغان حکومت څخه د لوړ پوړو چارواکو څخه غوښتنه کوو چې دا دوی اساسي تش چې تر څو حل نشي هیڅ کله ممکن یو د نیمګړتیاو ستونزه ده چې د نیمګړتیاو نیمګړتیا دا ده چې په نظامي ځواکونو کې هوایي ځواک نشته هغه وسلي چې اړتیا ده هغه نشته او د هغه مسلکی سرتیرو شمیر لکه مخکې چې د ځنګړو ځواکونو شمیر د توچ پټول هیواد کې کده چې ول زر شاوخوا ځنګړي ځواکونه په جګړوي ولایتونو کې باید لشتر لږ درې زر ستر څلور زر ځنګړي ځواکونه اوس نو د دغه تشه د ډکول لپاره باید د ناټو سره په دتړون او د امریکا سره د تړون څخه اساسي او بنسټیزه استفاده وشي
دا وای څه خبرشتین توګه غشتنه وسی چم دا مشکل راته حل کی او دا تشړک او دا څه پکېشته دا په دې تړون کې دا څه شته باید استفاده ترې تخنیکی او مالی سپورت تخنیکی او مالی سپورت په دې معنی باندې چې دوی په ټولیز توګه سر کولی سي دا تشړک بل اساسي خبر دا په خیر ډیره زیاته بخنه غوړم دویمه مسله به تاسو ورسله دغه اړیکه نه وړي ځکه چې ډیر وخت شو چې اړیکه پرې نشي میر سردار زدران صاحب موږ سره په لیکه کې دا زدران صاحب مهرباني سړی وشه السلام علیکم تاسو تاسو سلام علیکم سلامونه ونیکی علیکم السلام بکنه غوړم ډیر وخت لیکه کې پاتې دوه میاشتې تر بلې هغه وخت چې موږ په شاتاک چې کوو دا تاکتیک دی دا زموږ د وزارت لوړ پولي چارواکي او د ناتو کوو کمانډان د دې لپاره دا پر هغه کوو په شاتاک کوو تر څو موږ ته جمعي عملیات وکړو موږ ته روز وکړو خو متاسفانه تعرض یې ونه کړ بلکې سیمې یې د لاسه ورکړې آیا دوی په دا نه پوهېږي پوهېږي نه او که لوړ پوړي چارواکي د شاتک مسله او واقعا هم د تکتیکی شاتک مسله چې نظامیانو په بس ول چې دغه ډول تکتیکی شاتک اصلا په نظام کې نشته ځکه چې تکتیکی شاتک هغه دی چې گویا نه تلفات پیښ شي او بیرته غسیمه په ډیره اسانۍ سره باید ونیول شي او مورال چې باید خدای نه حاصله منځ ته لوي وسی هغه بیرته راجوندای شي او غسیمه په ونیول شي متاسفانه د تکتیکی شاتک پر نامه خو مونږه خورا ډیر تلفات ورکو زمونږ سرتیر شهیدان کیږي ټپیان کیږي هغوی لا درکه کیږي د هغوی روحیه او مورال ضعیف کیږي نو دا خو بس سیاسي تکتیکی شاتک نوزی قریشی صاحب دوهمه مهمه ستونزه به تاسو وای بیر تکتیکی شاتک پر هم تاسو نظر وای دوهمه اساسی ستونزه ده فساد ده په افغان حکومت کې لتیر حکومت څخه په تیر حکومت کم فساد موجود او حوصله حکومت کم فساد موجود خو د 2014 د ټاکنو څخه راورسته چې موږ دوه ده هیلې د لودري چې فساد به مخه ونیول سي او فساد به په بشپړ توګه سربند سي هغه فساد لا موجود دی لا پراخیږي لا زیاتیږي اړتیا ده چې په نظامي ځواکونو کې فساد پای ته ورسیږي زه تاسو ته اطمینان درکوم جبران صاحب دا د حکومت مشران زموږ تاسو خبرې اوري که چیرته په نظامي ځواکونو کې د فساد مخه ونیول سوله هیڅوک به دا جرات ونه کړي چې بیا فساد وکړي هیڅوک به دا جرات ونه کړي چې په ملکي اداره کې بیا د 500 او 500 زری او ډالر ته براستي ځکه دا نظامي اداره ده چې پر ملکي ادارې باندې مسلطه ده او ملکي اداره سرنسیز شروع لري زه د پاکستان شمه مثال درته درکوم په پاکستان کې چې اردو ته د دوی استخباراتو ته نظامی ځواک ته شته تجهیزات ورکول کې شپې سي ورکول کې شي امکانات ورکول کې ځل د فساد سره خیلی لري ساتلې ده اما هغه د خپل د خپل د وطن خپل د ملک استقلالیت ساتلې دي او د نړیوال سره ډغري وي د سیم په کچه باندې هم هغه ارڅ چې غواړي چې زړې غواړي کوي او ملکی اداره سر نه سيزن جوړي ارتیا دلته دا چې نظامی ځواکونه پیاوړي سي نظامی ځواکونه کې د فساد مخه ونیول سي زه د دې مثال درته وایم په هلمند کې ټول نظامی ځواکونه له والی څخه لري سیو دا سمه د چوالی د شسړی لري لري حکومت خو د والی ترشا داس یو قوت ته اړتیا ده چې والی بیا سپورټ کړي والی وایي چې د سلو په شاوخوا کې پوسټي لسوي ناغړي سوي ده زه د خلک سرنوالۍ ته معرف کوم وزارت داخله وزارت دفاع وایي چې دا کسان به د سرنوالۍ ته نه معرف کړي شنو چې ستاو د والی تر مابې زمژغي نه سنو دا د منور کې چې والی به غلط کار کوي یو مهمه مسله دا چې غواړم له دغه اړیکې نو وروسته به تاسو ځواب ورکړي وګورئ کله چې کورنۍ شورا وزارت دفاع وزارت نه کسان هلمند لیګل کیږي یعنی وړ کسان نه هغه کسان د معاملې یا د فساد یا د هر هغه نو خو بیا مجبور دي چې مرکز ته حق ورکړي کله به کسان چې والی وایي چې دغه باید محکمه شي نو بیا د کورنۍ شورا وزارت به د دفاع وزارت هغه د پیسو د فساد اړیکې سره دلته شلیږي نو دلته خو طبي خبر ده چې دوی خبرګون کوي چې نه د محکمه نشي ساسو نظر هم پی غواړم ملک اکبر په لوګر څخه مو سره په لیکه کړم مهرباني ملک صاحب سړی مو شي سلام شي ورو یا خدای شي وکړه تا ور زنده د وخت دی ورکاو مې مل مت د خلکو نظر مهم ده وخت ست دی ورکاو ته مل مت وخت ورګز یو مسالات خو افغانستان کې تر دې شهید داود خان په ماشه نشور شه تر نن دا چې حکومت نه درغلی شي د افغانستان د خلکو د ملت لپاره کار وکړي دا تنظیمي ګوري حکومتونه راغلي سره د ځان د خپل تنظیم لپاره کړه کړه نه د ملت لپاره د دې شیر د ملت لپاره کار کړی او د خلونې د یو کس بله جګړه نه وه را به شي د دې حکومت د لیګ حکومت خو د وحدت ملي حکومت یو بې برنامې یو شانتي تنظیمي حکومت ته چې ډاکټر عبدالله د خپل ځان لپاره کار کوي ډاکټر اشرفغني حکومت د خپل لپاره خپل ډاکټر اشرفغني حکومت برنامه لري ولې نه پرې دا شریکي حکومت دې باید پرې دي د افغانستان د ملت لپاره کار کوي فساد اداري په هیڅ کله نشي ورکېدلی دا ځکه چې دوی قومي سمتي دي دوی د قوم د سمتي په سر کې نه د افغانستان د ملت لپاره ګوره جهانیانو په برسل کې څه راغ کومکونه وکړل نه یو فابریکه جوړوي نه معدن جوړوي تېله په لوګا کې یو خوشتیاز په 1500 افغاني د شپاړس منه
سرخونه نلری شتور نلری وزارت زراعت خارجال تنوزی نظر نشیری که وقتی دکتر نجیب الله حکومت که داوود خان حکومت که با کلیت واتل باندو تا واتل نظر بشیری که وان اصلاح شده تخمونه بای ورکه وان کوز بای ورکه وان رو لاب خدا وشی نکی دا تو دروغ جا تلویزون پر سبب وانی ولی دسته که وان اوان خبتا و یا خیز غنی و ملکه دا دی مدنیات دی نگانه دی زرعه دی نگانه دی میریس هر شای لارو ولی اصلاح نلارو دا تو چاروه که دی دروغ ایز خصوصا دا زارو ولی هستی دیوز غکی که دی جناب محترق عشتین و گوبت که بو ولی سو کرن تو خود در پر نفر ولی وی وطن دی خرس که وطن دی در پدر کرن دا دایش طالب دی چا دی ناسا پیدا شد و دم دق دو تن که مستان ناسا پیدا شد پا افغانستان که داخلی دی اغلاو کرن دا شرکونه بلدنگونه مجوله وی اصلاح ملی پیدا که دی حالی دی باقوی اختار و گل گزاریست ولی تیلی حکمان کارنش دی افغانستان دی فراس خوشی کتی خب بریدی و کتانا درم محترم اشرف غنی کوایشی ولی جانب مخابره نه پرېږدي په افغانستان کې خوب بداري وکړي. ښه، ډېره زیاته مننه کوم اکبر صاحب. دا چې احساس نشته دغه نقطه ډېره مهمه مسله ده. ملي وحدت حکومت هم کار کولای نشي قصدي دغه ستونزه چې ولاړ دي دغه حکومت د جوړښت له امله ولاړ دي. قریش صاحب هم خپل نظر ورکړي. قریش صاحب تاسو د امنیتي تړون مسله یاده کړه، دغه فساد مسلې ته به هم تاسو اشاره وکړئ. امنیتی تړون کې رښتیا هم دا د بهرنیو مسؤلیت ده چې باید له موږ سره مرسته وکړي، تجهیز، مشوره او د مالی مرسته. اوس وګورئ، یوه پوښتنه راولاړیږي. په هلمند کې خصوصا افغان ځواکونه پیاوړي دي که طالب پیاوړی ده؟ افغان ځواکونو سره چورلکه شته، تیاره شته، هغه نسبي امکانات ورسره شته، یعنې له طالب نه ښایي ډېر زیات اوسي، د امریکې ملاتړ ورسره شته. د امنیتي تړون نه مخکې د نه څلوېښت هیوادونو سرتیري دلته و هلمند کې هم جګړه قراره نه شوه. نو بیا دا سړي ته یو پوښتنه دا راولړېږي چې ګویا طالب دې له افغان ځواکونو یا له افغان حکومت څخه څو چنده ښایي چې پیاوړی او قوي اوسي چې هلمند کې د افغان ځواکونو زور په طالب نه رسي. یو شی چې ډېر څرګند وي هغه دا دی چې دا سمه ده چې د افغان ځواکونو شمېر زیات دی او افغان ځواکونه تقریبا ښې وسلې لري، ښه تجهیزات لري، خو اړتیا دلته دا ده چې یو سرتیری په سنګر کې جنګیږي او هغه په خپل مشر باندې زړه نه وي تړلی، هغه هېڅکله صحیح جګړه نشي کولی. زه د دې یو مثال درته وایم. تقریبا له اختر نه وړاندې زه هلمند ته تللم، نو بیا شورا وه نظامي اډه کې لالو تک سکشت سول، یو ساعت یو نیم ساعت هلته تم سولو تر څو پورې بیا هلمند ته په بل الوتکه لشکرګاه ته ولاړ سو په بل الوتکه کې. هلته د قلي اردو د قمندان اړوند یو بله شعبه او په هماغه شعبه کې موږ تم سولو، یو سرتیری چای را تکشې شو. د دې سرتیری سمه پوښتنه وکړله چې د ملي اردو سرتیری و. البته ما ورته وویل چې څنګه دي حالات، څنګه دي ژوند، څنګه دی؟ بیا ډېر په مایوسه غږ راته وویل چې حالات ډېر خراب دي. بیا ما ورته وویل چې ستونزه څه شی ده؟ ستونزه دا ده وایي چې زه خپله وینم چې زما قمندان پیسې اخلي، له هغه افسر څخه پیسې اخلي چې هغه له کونړ څخه، هغه له بدخشان څخه، هغه له کندوز څخه، هغه له بله ولایت څخه هلمند ته تللی دی او هلته د خپل خاورې دفاع کوي. د لس زره پنځلس زره افغانۍ معاش په مقابل کې چې کله دته ورق راوړي، د یو کار چې کله بند وي د خپل وظیفې اړوند، دی د پیسو په مقابل کې ورته خلاصي. هغه سړی چې د قومندان په شعبه کې ماته چای راته ږدي، مېلمنو ته چای ږدي، چې هغه دغه حالت په خپلو سترګو باندې وایي، په خپله خوله باندې وایي، دا معنی ورکوي چې فساد موجود دی. بل اساسي روحیه به بیا له کومه شي روحیه به تسمه. اړتیا دلته دا ده چې دا سمه ده چې نظامي ځواکونه پیاوړي دي، خو په نظامي ځواکونو کې د دوی په مشرانو کې که فساد نه وي موجود، دا نظامي ځواکونه به تمنېدلی چې یوازې د هلمند کې چې د دېر زره په شاوخوا کې نظامي ځواکونه میشتي، دیو به یوازې د هلمند نه بلکې د ټول سهیل ننګه به یې کولی شي. بله اړتیا دلته دا ده چې او وخې قریش صاحب، دېر زره افغان سرتیري په هلمند کې یوازې تقریبا شاوخوا دېر زره تقریبا، د مخالفینو شمیر هم معلوم ده؟ زه فکر کوم چې مخالفین و د 2000 په شاوخوا کې. نو دا دیر زره او دا 2000 د خوریتیا معما نه ښکاري چې د 2000 کسانو پر وړاندې موږ نه شو جنګ. او دلته دوه خبرې موجوده دي. یوه خبره دا ده چې 2000 ځواکونه په شاوخوا کې طالبان موجود دي، دوی پر یو ځای باندې هجومي عمل کوي. یو دوهمه خبره دا ده چې له مسلح طالبانو سره مستقیما د بهرنیانو هغه تخنیکی مرستې ورسره دي. زه اوس مثال یو مثال تویم، په هلمند کې د بزبزکی په نامه سره یو اصطلاح شته چې دا د درازنوف هغه وشتون کې اله دغه وسله ده چې مقابل لوری په لیزر باندې ولي، یعنی چې کله ټک وکړي بیا نه خطا کیږي، چې د دې لپاره دوی تاکتیکی کسان لري. او درې سوه کسیزه هغه سره کې ته چې طالبان په دې وروستیو کې جوړه کړې ده، هغه د کمانډو په سطح باندې روزل شوي کسان دي.
دا درې سوه کسان چې کله راځي هغوی د یو اساسي تخنیک له لارې کار کوي. څو تخنیک د مثال په توګه دوی راځي پر یو سیمه باندې حمله کوي. د دې سیمې لپاره سل تنه کسان دي چې دوی به له سهار څخه تر غرمې جګړه کوي. د سهار څخه تر غرمې په چې دوی کله جګړه وکړه دا د وطني خلکو معلومات دي چې موږ ته عمله راکوي. دوی چې ته سهار څخه تر غرمې پورې جګړه وکړله دوی بیا د غرمې وروسته بیا دوی جګړه نه کوي. بیا سل کسه نور راځي چې بیا جګړه کوي. دا هغه څخه وروسته بیا دوی تر ماښام چې جګړه وکړه په سبا باندې بیا دا کسان جګړه نه کوي. په سبا باندې بیا نور کسان راځي دلته جګړه کوي. یعنی که د دولت سره هم دغسې تاکتیک وای چې سرتیر یې وسا کولی نو بالاخره به ستونزه. زه یو مثال درته وایم. زموږ په هلمند کې داسې ولسوالۍ شته، دولت مشران هم پوهېږي چې په اکثریت ولسوالیو کې داسې سرتیر شته چې شپږ میاشتې جګړه کړې، د شپږ میاشتې وروسته د جګړې څخه بیخي یعنی زړه یې له وسلې څخه تور دی. یعنی هیڅ وساګلوی نه دی لیدلی، وسا سوی نه دی. اړتیا دا ده چې په هلمند کې تازه دمې سرتیري د ښه مدیریت او شراب دغه دېرش زره کابو دېرش زره سرتیري چې هلته شته دا په ډېرې سادګۍ سره کولی شي، لکه څنګه چې هغه تکتیک ته تاسو د طالبانو اشاره وکړه. جالبه هم ده له هغه پرنسپو له هغه اصولو څخه استفاده وکړي. دېرش زره او دوه زره، دوه زره کولی شي او دېرش زره دغه اصول نه شي کولی. ګوره راپورونه داسې هم خپره شو چې زموږ کمانډو هغه خاص واکونه د دو اویا ساعتو په جګړیز حالت کې باید دوی بیا دو اویا ساعته نور استراحت وکړي. خو داسې حالت راغلی چې په هفتو هم دغه ځانګړي ځواکونه او کماندو پاتې دي، هغه حمایوي قوه نه ده راغلی چې بیرته د دوی ځای ونیسي او دوی لاړ شي استراحت وکړي. دا مثالونه موږ لرو. نو دا خو بیا حکومت ضعف ده کنه؟ دا خو د طالب قویتوب نه ده، دا خو د حکومت ستونزه. دا مثالونه موږ لرو. د هلمند والي به عملا زما خبرې اوري. د هلمند والي د مجبوریت له مخې په نادالي ولسوالۍ کې دوه اونۍ کمانډو ځواکونه په یو خط کې اچولي تر څو د نادالي ولسوالۍ سقوط نشي. یعنی دا د مجبوریت څخه دا کار کړی و اسنه د اصول خلاف ده. بیا هم یو لیکل رو ډیر بس په خنه غوړم. محمد امین ور موږ سره پلیکا کې د مهرباني ګران استوري مو شي. السلام علیکم ابو جوړی خیر. خیر مناسب شه مهرباني. صاحب شکر جبران صاحب دا چې دا کنه ما ډیر اندې وران په ورته کې دي دا نه ویني چې من صاحب چې پاره شي کی هغه جنگ نشي کولای. اوس چې له دې ماتره زمون په اندل غزنی کی وظیفہ دے مخ کماندان چې وغادر تیار او تکړه او نبی او شهید او نبی او زخمی او دا و چې دا هغه چې جنگ سره و وځي دا دا وی ما به جنو مخ جنگي ګول شاته پک چې وګو کې غوتی ورکړي یو نه کماندان سره ولې او دا غزنی ته دا خبره دې ټوله دې دې دا غاکی مرداریږي کتابان ډیر شي هغه کې مرداریږي نو اوس کې ګټه کسانې مو وخت سره دې سره باندې ودرې څالو رډاله دې بل دې څالو رډاله دې یو شی وا خبره وګي هغه نه مني هغه چې خبره هغه کې نه غلط پسته ورځ نه مېسته مېسته باندې ما سره وي شای وته نه سي ګرندې دې وژنه تلفات چې دې لږه ما سره یو کمانډو ولا باندې وال مې کلی وال مې هغه دې ټول څومره ولایتونو کې یو جنگ شروع دی. دا ټول کمانډو جنگ دی چې والله کار نو ریسو کم پکې نشته او دې دونه تلفات یو څو ورته وي د مخه وخت نه کې مونږ نه کوم نو ما مې ټول دې د څو غټانو نه خراب دي ان دې کم ځلان دي وړ خلک دې دا ډېر سبا او ډېر نیک خلک او ډېر وطن مین خلک انما الاعمال بالنیات او چې صحیح نیت وي لکه تاسو شیلمن کې عملیات من نه کوم ګران خوشی به هم ستاسو پر تبصرې باندې خپله تبصره ولري. دغه دو اوریدونکو د ملي وحدت پر حکومت باندې ګویا نیوکې وکړي. دغه جوړښت په هلمند کې دغه جوړښت څومره سبب شوی دی چې حالات کنټرول نشي کړی؟ او بالکل په هلمند کې به د ملي والی د حکومت د دوه مشرانو تر مابین د ځینو مخالفتونو اثر نه وي. په ټوله کې ما ورته ښه سره پوهېږو چې افغان ولسمشر چې لومړی راغی د اصلاحاتو ډېر غټې ژمنې ورکړې وې خلکو ته او خصوصا ډېر زیات تمرکز یې د نظامي ځواکونو پر اصلاح باندې و. افغان ولسمشر هم په دې پوهېږي، افغان حکومت هم په دې پوهېږي، نړیواله ټولنه په دې پوهېږي چې له لومړي بن کانفرنس څخه همدا معامله دغسې خراب را جوړه سوله تر اوسه پورې همداسې خرابه ده. که په لومړي بن کانفرنس کې زموږ نظامي څوکۍ په ډالۍ کې کم سمت او کم خلکو ته نه وي ورکول شوي بالاخره به دا ستونزه نه وي. تاسو ول د دفاع وزارت، ملي امنیت او همدارنګه داخلي وزارت ټول سیاسي وو او د ځانګړو کسانو په لاس کې وو. هماغه سیاسي اثرات تر اوسه پورې پاتې دي. په ملي امنیتي ځواکونو کې سیاسي کړۍ شته. زموږ لپاره اړتیا دا ده چې افغان حکومت کې اصلاحات راولي، د ملي امنیت پر لاس باندې په ټولو ادارو کې اصلاحات راولي. همدا اوس عملا زه په هلمند کې یو وړوکی مثال درکوم. که چیرته د ملي امنیت اداره هلته په هلمند کې ښه فعاله نه وای
او دغه کار چې اوس په هلمند کې پرشکرګا کې کوي تاسو ولیدل ولې پرشکرګا په سقوط دی. زه یو مثال درته وایم، د ندالی د ګرمسیر ولسوالۍ سقوطیږي، امنیه قومندان او ولسوالۍ راځي لشکرګا ته پلار کې د ملي امنیت رئیس ورته ولاړ دی، بیا هغوی ټینګوي بیرته بیا په ولسوالۍ کې کښېني. دا عملا رئیس د امنیت هم دا خبره اوړي، رئیس د امنیت د عمومي هم دا خبره اوړي، قهرمان یې هم اوري، ولي هم اوري، ټول چارواکي اوري. دا عملا یو ثبوت دی. په لشکرګا کې چې کوم ځای سقوطیږي، پنځه اویا څخه تر اتیا پورې چې دوی کوم ځانګړي ځواکونه لري، هماغه ځای ته ورځلی، هغه ځای بېرته سره سموي، بیا چې دا ځای سره سم کوي بیا ځي بل ځای ته، بل ځای سره سموي. اوس اړتیا دلته دا ده چې په ټوله کې د دغسې موضوعاتو د دغسې مشکلاتو لپاره یو اساسي حل لارې ته اړتیا ده. دا سمه ده چې د ملي یووالي په حکومت کې به ستونزې وي، خو د دې ولس درته دې هم د ملي یووالي حکومت خو وګوري که ولسمشر اصلاحات راوړي. وګوره خوش سم، مهمه مسله دا ده چې تاسو مخکې ویلي چې یو کال تقریبا یو نیم کال یا دوه کال سره ویلی شي چې په هلمند کې یوه ورځ هم بېډازه او بېټاکه نه ده تېره. بالکل نه ده تېره. نو دغه غوښتنه ستاسو بیا بې ځایه ده چې ګویه د هلمندیانو دغه درد دې باید واوري. نه، اړتیا دلته دا ده چې زه ځینې سپارښتنې لرم که اوس وخت راکوي که په وروستۍ کې مهرباني د هغه سپارښتنو پر اساس باندې کېدلی شي چې هلمند آرام شي. یو خو بد هلمند پر ستراتیژیک موقعیت او پر اړتیا باندې وژغېږم چې څومره اهمیت لري. هلمند چې څنګه ویل کېږي په جغرافیوي لحاظ باندې د هیواد لس سلنه برخه تشکیلوي، هماغه سي نفوس اتلا کنه دی چې په ارقامو کې دی یو میلیون نه دی. د هلمند نفوس وستر دوه میلیونه اوري، خصوصا په شمالي ولسوالۍ کې ډېر لوی نفوس موجود دی چې د هر پنځو کلونو په تیریدو سره ماشومان له مکتب څخه به برخې کیږي. هم عملا هم دا اوس او په هلمند کې کوم مکاتب موجود و هم هغه ټول وس عملا سقوط دي. بل اساسي اړتیا دا ده که چیرته افغان حکومت غواړي چې په هلمند کې اساسي او بنسټیز تغیرات راولي، دوی دي د نظامی ادارو په راس کې داسې کسان راولي چې وس عملا ځینې نوي لیږلي دي، خلک خوشاله دي. دا په راتلونکي کې ثابت شي چې دوی شکر کولای شي. غلط د پراتیفي مشر په توګه قهرمان صاحب چې لیږلي دي، یا د قلي اردو د مشر چې لیږلي دي، یا د پولیس د زون مشر چې لیږلي دي، یا د تورته جن نور مشر چې لیږلي دي، نیوي خلک ځین خوشاله دي. او د دې په هیله چې پراتول کې هم داسې کار وسی، نو چې څنګه د ملي امنیت رئیس او والی لیږلي او جن نور کسان لیږلي، هم دغه کسان ته اړتیا ده. اوس نو په ملکی او نظامی اداره کې په هلمند کې اساسي او بنسټیزو تغیرات ته اړتیا ده. که افغان ولسمشر هلمند ته ولاړ سي او په هلمند کې په یوه ورځ په ملکی او نظامی اداره کې داسې تغیرات راولي لکه په هرات کې چې راوستله، دا به د هلمند د هلمندیان د ډیر لوړ هرکلی. متاسفانه وخت مو ډیر لنډ دی، فقط یو پوښتنه کوم چې سیاسي اړخ ډیر زورور دی. هغه دا چې داسې ویل کېږي چې هلمند ګویا د کویټي شورا ته باید وسپارل شي، طالبان د حالت راشي. تاسو په دې اړه څه معلومات لرئ چې رښتیا هم دغه ډول خدای نه خاصه دغه ډول یو معامله شته؟ زه فکر کوم چې دغه موضوع زه ګنګوسو تر بریده بولم، ما ته هم د معلومات مشرانجلی هم پرون دغه اندېښنه وښودله. زه نه پوهېږم، خو تاسو خپله پوهېږئ جبران صاحب چې سړی عقلانیت او حقیقت ته غاړه کښېږدي. په هلمند کې طالب څه اړتیا لري چې د دولت څخه اجازه واخلي او د لشکرګاه په ښار کې کویټې شورا جوړه کړي؟ ولې په بغران کې نه جوړي؟ ولې په نوزاد کې نه جوړي؟ ولې په مساکلا کې نه جوړي؟ ولې په سنگین کې نه جوړي؟ ولې په خانشین کې نه جوړي؟ او خدغه ولسوالۍ عملا تاسو مخکې ورته اشاره وکړه چې سقوط دي، یعنی همدا ولسوالۍ سقوط دي. کله کوټي شورا دوی هلته جوړوي، هماغه ولسوالۍ کې جوړول شي، یعنی اړتیا دا نه ده. مخکې جغرافیوي جوړښت په اړه تاسو اشاره وکړه چې لس سلنه خاوره د افغانستان تشکیلوي، رښتیا هم ښایي چې دغه ګنګوسې خدای نه خاصه په حقیقت بدل شي چې رښتیا دغه لس فیصد خاوره څخه بیا کېدای شي چې ډېره سیمه تر کنټرول لاندې راوسي. دا یو وړوکی دلیل کېدلی شي. زه د دې دلیل سره زه موافق نه یم، ځکه په هلمند کې ډېر زیات نور دلایل دي چې هلته جګړه روان ده. د منابعو دلایل موجود دي، لوی د ډیورنډ کرښه پوله د پاکستان سره خلاصه ده، هغه موجوده ده. عملا په کلیو بندو کې ډېرې زیاتې پیسې وسلوالو مخالفین په لاس راوړي. او بل اساسي دلیل یې دا ده چې هلته په کمزوري نظامي اداره موجوده وي، نو طبیعي خبره ده. او د دې تر څنګ څنګ بیا د کوکنارو د مخدره موادو کرکیل او تجارت غټه منبع ده. او که حکومت هلته پانګونه وکړي، که پوله وساتي، ښه نظامي ملکي اداره موجوده وي هلته په هلمند کې، تاسو باور وکړئ چې ټول افغانستان ته به د منابعو له لحاظ څخه بهترین او غنیترین ولایت وي. او یو مثال یې دا ده چې هلته یورانیم موجود وي، که چېرته د نړیوالو سره د قانون په چوکاټ کې قرارداد وسي، هلمند به ټول افغانستان ته یوه پیړۍ ډوډۍ ورته ورکوي. ډېره زیاته مننه کوم قریشي صاحب، په همدې هیله چې حکومت د وروستیو خبرو ته متوجه شي او جدي پام هلمند ته واړوي. یو به د هلمندیانو هغه ژوند ژغورلی، بل به د هلمند پر واسطه ټول افغانستان هم آباد کړی اوسي. تر بیا هم پلو یو بخونکي څښتن ته لاس ورم.